لمنه ګوند چې وچکړي دا لمر د دې باران لمنه او خیبر زیره دې پر زوی لاره پرې مه بندوه په ډېرو مید مه غوړولې د ارمان لمنه زما د بخت ستوری ختلی د وپوښ په لمن په بلالي غږ خورومه د اذان لمنه له هنده زر له افغانستان نه چا سر نه دی وړی له هنده زر له افغانستان نه چا سر نه دی وړی هر چا ترې خپله برخه وړي د تاوان لمنه ما د جندینه د ترنک تر غاړې ورسوئ ما د جندینه د ترنک تر غاړې ورسوئ د مارګلۍ نه غځومه تر بولان لمنه د ګلاب رنګ سور دی زما د وینو رنګ هم سور دی په وینو سره د هر پښتون د تر بغلان لمنه زما پښتون لالی به دې ملک ته تاوان نه راوړي د ګلاب رنګ سور دی زما د وینو رنګ هم سور دی په وینو سره د هر پښتون د تر بغلان لمنه زما پښتون لالی به دې ملک ته تاوان نه راوړي د سر په بیه به ساتي د افغانستان لمنه د سر په بیه به ساتي د افغانستان لمنه د مرګ ردیب ته مې سلګۍ را رسېدلې ده اوس هغه چاړه مې تر مرۍ را رسېدلې ده اوس د زړه خبرې مې لا هغسې په زړه پاتې دي راویښوم هغه وګړي چې وده پاتې دي پوخ یمه پوخ زه په یو پوخ کپس کې ژوند تېروم لکه مارغه په یو سرپوخ کپس کې ژوند تېروم څو چې پښتون یمه قرار به تر هغو نه لرم د خدای په ارته ځمکه حق ته اوسېدو نه لرم تر څو چې دې دین او مذهب ته وفادار یو موږ لکه سید قطب او منصور به سرپدار یو موږ تر څو چې دې هورهورکي پورې رڼا پورې وي نو تر هغو به یې وژونکی تور په ما پورې وي کله چې موږ د دې خپل دین او مذهب نه تیر شو کله چې موږ د پښتو حیا او ادب نه تیر شو نو د اساس او د قانون وینې به نه بهیږي امن به راشي د پښتون وینې به نه بهیږي نو سوات خیبر وزیر مسعود شوال وژنه کیږي دا په لوی لاس د پښتانه نسل وژنه کیږي دوی غواړي موږ له سیاست او اقتصاد وباسي دوی د تعلیم وکړي او موږ د له سواد وباسي قدر پکار ده د دې وخت ارزښت ته لاس واچوئ ژرنده په وار نه د بېواره وخت ته لاس واچوئ ګریوان خو پرېږده موږ د ټول وجود اختیار ورکړی د جوارګر لالي په لاس مستن اوتار ورکړی ګریوان خو پرېږده موږ د ټول وجود اختیار ورکړی د جوارګر لالي په لاس مستن اوتار ورکړی هغه وعدې کړي لوزونه په یخ ولیکل شول بیا به وران نشي په یو تور کاڼې سخت ولیکل شول هغه وعدې کړي لوزونه په یخ ولیکل شول بیا به وران نشي په یو تور کاڼې سخت ولیکل شول کړنه له موږ سره په دې عهد و پیمان شوې ده موږ سره ژمنه د ودان افغانستان شوې ده اثبات لرو موږ سپینګیرو او ملایانو کړی دا هوکړه لیک موږ سره دین استو بشرانو کړی دین او مذهب پښتو په درې واړه خوندي وي پکې که څوک یې نه مني هغه خلک به نه وي پکې دین او مذهب پښتو به درې واړه خوندي وي پکې که څوک یې نه مني هغه خلک به نه وي پکې اوسنۍ کړنې د دې خاورې په تاوان کې نه دي انجینر صاحب موجبه اوسنۍ کړنې د دې خاورې په تاوان کې نه دي دوه جمهوریته په یوه افغانستان کې نه دي اوسنۍ کړنې د دې خاورې په تاوان کې نه دي دوه جمهوریته په یوه افغانستان کې نه دي متل دی لوی واړه شول واړه خلک شول بالا ګوداله د لالا وهي او نوړی دی عبدالله متل دی لوی واړه شول واړه خلک شول بالا ګوداله د لالا وهي او نوړی دی عبدالله باید روښانه شي چې څومره مسلې شوي دي والي صاحب باید روښانه شي چې څومره مسلې شوي دي د دیوالو تر شا چې څومره معاملې شوي دي موږ یې نه منو که حق او که چا ادا کړې ده چا چې د بل سره زموږ د سر سودا کړې ده وږې او لوڅ د مرګ په درد د مبتلا پروت یم باید آزاد ما باید پر پښتونخوا پروت یم
وګې ډاکټر صاحب عمله وګې او لوڅو د مرګ په درد د مبتلا پروت یم باید آزاد یم باید پر پښتونخوا پروت یم سل ځای ناست د پلار ګټې ته بادشاه له ځانه مه جوړوه د احمدشاه زوی تیمورشاه له ځانه مه جوړوه ناست د پلار ګټې ته بادشاه له ځانه مه جوړوه د احمدشاه زوی تیمورشاه له ځانه مه جوړوه سل ځایه قرض او سل قتلونه آخر وبخل شي د تاریخ قرب تر قیامت پورې ونه بخل شي مړي یې هم محکمه شوي لکه ویښ قرضداري نه یې بخو نه به وبخلي د تاریخ قرضداري نو تاریخه د همدې خلکو تندي در سره لیک کړه سیاست او د سوال لاندې ازادي در سره لیک کړه د انقلاب کوتاتري کو سیخ کې وټومبلو بیا جهادي بازی پری کو سیخ کې وټومبلو افغانستان د بارودو په لمبو کې وسو زمونږ ارمان د بارودو په لمبو کې وسو د همدوی شولو دا وطن دوی هم چونان راوستي چا وروستان ویستي دي او چا امریکایان راوستي پر موږ ملکونه ورانوي او جوړوي پر موږ بارود را چلوي او چلوي پر موږ ټپوي په شا جګړې ته مو په داد وباسي د واک او ویش په وخت کې ولې موږ له یاد وباسي پر موږ الزام دی چې د بل ژبې ته ستنې وهي ولا خلوچیږي وروره مریض یې ستاسو معلومات دی پر موږ ملکونه ورانوي او جوړوي پر موږ بارود را چلوي او چلوي پر موږ ټپوي په شا جګړې ته مو په داد وباسي د واک او ویش په وخت کې ولې موږ له یاد وباسي پر موږ الزام دی چې د بل ژبې ته ستنې وهي سپلاکا پر موږ الزام دی چې د بل ژبې ته ستنې وهي لعنت پر هغو چې افراط ته څوک لمنې وهي مسعودي صاحب پر موږ الزام دی چې د بل ژبې ته ستنې وهي لعنت پر هغو چې افراط ته څوک لمنې وهي طلوع چې هر څه کوي ودې کې پروا نه کوي طلوع چې هر څه کوي ودې کې پروا نه کوي څوک پرې نیوکه د تعصب او د فحشا نه کوي خو تر ګواښ لاندې د شمشاد او د ژوندون لیکنې د بېنوا او خبریال او د غبرګون لیکنې طلوع چې هر څه کوي ودې کې پروا نه کوي څوک پرې نیوکه د تعصب او د فحشا نه کوي خو تر ګواښ لاندې د شمشاد او د ژوندون لیکنې د بېنوا او خبریال او د غبرګون لیکنې د سیاست او د تعصب زهر خوړلي ماران چا ویل چې موږ په لستوڼو کې ساتلي ماران ما پسې کړي د لمونځو امامت نه بخمه وینې بخمه خو د اوښکو قیمت نه بخمه یم روان د هغه اوښکو انتقام اخلم زم د نړۍ د ظالمانو په سربام اخلم ودې وایي که په ښکاره څوک یې په غلا راکوي طالب حکومت کوم سفارت ماله تنخوا راکوي په ورځو که نری غوښه یا غټه خورمه والله تر اوسه د تڼاکو لاسو ګټه خورمه ودې وایي که په ښکاره څوک یې په غلا راکوي طالب حکومت کوم سفارت ماله تنخوا راکوي په ورځو که نری غوښه یا غټه خورمه والله تر اوسه د تڼاکو لاسو ګټه خورمه د پېښور پښتون ولس ته سلامونه کوو له همپالنې مو نړۍ مننه کوو ستا پر وجود د لګېدلې هر پرهر نه لوګیا له چارسدي سوات مردان او له خیبر نه لوګې زړونه یې وران شه چې کابل څوک پېښور ورانوي چې څوک دا ستا او یا څوک زما د زړګي سر ورانوي خو پاکستاني سیاستمدار دې نور غوبل نه کوي فضل الرحمن په خوله دې موږ د نور کنځل نه کوي پاکستاني سیاستمدار د نور غوبل نه کوي فضل الرحمن په خوله د موږ ته نور کنځل نه کوي فضل الرحمن موږ ته راشن او مواد نه راکوي موږ ته د دې نوره فتوه د جهاد نه راکوي فضل الرحمن د اول خپل ګریوان ته سر ښکته کړي پر پرونه کړي حکومت د لږ نظر ښکته کړي فحشا ګډا سود او شراب یې ولې نه بندول د شریعت خلاف اسباب یې ولې نه بندول زه خود به یې مړي په یوه ورځ کې پړسوب کړی وي خود به یې مړي په یوه ورځ کې پړسوب کړی وي چا چې د بل د بیرغ سیوري لاندې خوب کړی وي نه په عرب نه په عجم کې بل ممنون پاتې دی د پیغمبر اصلي وارث اوس یو پښتون پاتې دی خود به یې مړي په یوه ورځ کې پړسوب کړی وي چا چې د بل د بیرغ سیوري لاندې خوب کړی وي
نه په عرب نه په عجم کې بل ممنون پاتې دی د پیغمبر اصلي وارث اوس یو پښتون پاتې دی زه د خاموش اکثریت غیرتي ژبه یم د ابراهیم علیه السلام ملتي ژبه یم زه په پښتو پښتون پالنه باندې سر ورکوم د ابراهیم ملت پالنه باندې سر ورکوم زه د طالوت او د جالوت نه زمانه اخلم ترو له داود علیه السلام نه سرچینه اخلم ارزښت زه د خاموش اکثریت غیرتي ژبه یم د ابراهیم علیه السلام ملت ژبه یم زه په پښتو پښتون پالنه باندې سر ورکوم د ابراهیم ملت پالنه باندې سر ورکوم زه د طالوت او د جالوت نه زمانه اخلم ترو له داود علیه السلام نه سرچینه اخلم ارزښت لري هغه ډارنو او کافر خلکو ته ژوند هیڅ ارزښت نه لري ما او زما په څېر خلکو ته ډېر نه منونکي د تور له څلې وغورځول بلا مغرور د غرور له څلې وغورځول هم سکندر او افلاطون او سقراط وژني زه یې پې مړ کړم اوس زما د سر جلات وژني ته زموږ ستونزې حل کوې شي د شنه چت باداره ای د دې ټولو بادشاهانو نه اوچت باداره هم بهانه کوم هم خپله بهانه سړوم ستا په نامه ستا په سلویې خپله سینه سړوم د ژوند او ځواک مالکه خوله مو درته نه جوړېږي ټولواک خپلواک مالکه خوله مو درته نه جوړېږي ابر قدرت مو دومره لوی دی چې سرحد نه لري پر موږ یې دومره رحم کړی دی چې حد نه لري ته یې لري او دې فقیر ته دې خزیات واچوه د دواړو لپو په کچکول کې مو خیرات واچوه جنت فقط د لالچ او د هوس کور دی هورې غلمان شراب کباب او د هیرس کور دی موږ خو مالکه فقط تا او ستا رضا غواړو له تندرونو عذابونو دې پناه غواړو ستا پر رضا باندې موږ تویې کړې شیرینې وینې دا وینې وینې بدن ستا په لار کې وینې وینې پر موږ رحم وکړه نور مو امتحان مه اخله پر موږ رحم وکړه نور مو امتحان مه اخله د بغاوت او سرکشۍ رانه تاوان مه اخله توبه به نه وي خو له موږ نه یې په توبه ومنه دا سرټیټی مو رانه ربه په سجده ومنه د عثماني امپراتورۍ دبه او دوران راکه په حنیفي فقه ودان افغانستان راکه اختره زه به دې هم سندره کمه په اتڼونو به دې غره کمه راشه دا شونډې خو لږ وخندوه زه یو راځې دې ځله یې وتخنوه دروغجن نه دی پرشتې اختر دی خو په موږ نه دی په بل چا اختر دی دلته چې راشي خپنې ولی تیر شي سای په سکندو وي غلی غلی تیر شي نو سبا اختر دی چارسدي ته بوځو د پیر بابا صاحب میلې ته بوځو په پښتنو باندې اختر راغلی د پښتونخوا په لرو بر راغلی لا آزاد نه یې په اختر څه کوي په پیر بابا او په خیبر څه کوي نه به لاس رکم نه میلې ته ځما نه پیر بابا نه چارسدي ته ځما که دلته نه وي ننګرهار ته بوځو د مهترلام بابا مزار ته بوځو خوا کې کونړ مخکې لغمان دی د کابل تک زما ارمان دی نشته کابل نه ننګرهار شته دی نه یې د غاړې هغه هار شته دی ځوانان یې اوس هم لا جنګونه غواړي پیغلې دلته خیراتونه غواړي زو به ګردیز غزني قندار په لورې د احمدشاه بابا مزار په لورې زو پکتیا کې لږ دمه به وکړو د میرویس نیکه روضه به وکړو دا ته په خوله کومه وینا لري چپ شه زیارت کول ګناه لري دلته هر رور ضرور تربور ولاړ دی هر منجاور په وینو سور ولاړ دی هر منجاور په وینو سور ولاړ دی اختر ته بل نظم و وایا رښتیا به وایي رښتیا اختره اخوره قسم په خپل ښایست باندې ستا د راتګ د هرکلي په خاطر مونږ کړې رنګینې د خپل کلي کوڅې تا خپل رنګین مازدیګر چېرته پرېښو ما د بادار نه پیسې قرض اخیستې څرې ګریوان ته مې تڼۍ راوړي ای سنتي پیغمبري اختره مونږ هم جوړ د آدم له خټې ډېرو قیدیانو ته بخښنه وشوه ډېرو ګناهګارو ته رخصت ورکړی شو موږ لیوني په ثواب څه پوهېږو چې د دعا په وخت دعا وغواړو موږ خپل ارمان په خپله خپو لاندې کړو ستاسو پروا لرو رنګین اختره ستاسو ګناه نشته په مخه دې ښه موږ فطرتي په بیر لړلې ناست یو او اختره دواړه پیسې لاس کې نیسه دلته پټکي دلته خولۍ پرتې دي دا هدیره نه ده زمونږ کلی دی دلته تنې دلته کوپړه پرتې دي احتیاط کوه سپینو جامو باندې موږ د سور رنګ تخم زیات کرلی څه وکړم څه وکړم لاړ شم د بازار په لورې که د شهید لالا مزار په لورې دا ماشومان د دیوالو خواو ته ستا په دلیو ورځ نهر پاتې دي دا اعلانیه د یوې مور د خولې ده سا اورم په غوږو باندې د آدم زویه د هوا لورګانو
راشي سپو زلیخا خرڅیږي د اخیستو قیمت ستاسو په لاس دواړو وړو بچو یې شور جوړ کې موږ وږي ښیو موږ ډوډۍ نه غواړو خو موږ د مور د څنګه مه پیلوئ څوک د یوسف خریداران راغلل چا د هوا لور په ساتنه بوتله اسمان د بره نندارې کولې ځمکه خاموشه او د حکم تابع او اختره دا مبالغه نه کوم داسې سوزل په دغه ښار کې وشول اختره موږ ته دعا وغواړه د عرش کرسي د اسمانو مالک نه موږ د دې ځمکې پر مخ چرته لاړ شو هر ځای کې موږ خلک په کاڼه ولي اختره داسې منصوبه جوړه کړه چې وبا راشي او موږ د ټول تباه شو یا د عیسی د اسمانو راکوشي دا د دجال بچي او موږ د بیل کړي یا حنیفه صاحب د لښکرو سره چې زموږ ګریوان د ظالمان خلاص کړي لږ وږ نیو مو ډېره ډېره مننه له ښاغلي مطیع الله تراب له ګڼو